السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن ولری زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا د برېښنا د یونټ پر اړه باندې دا چې یو یونټ د څو واټ سره مساوي کیږي دوستانو زموږ د کورونو د برق بل د یونټونو د مصرف کېدو په اندازه باندې راځي یعنی د یونټونو د مصرف کېدو په واسطه باندې محاسبه کیږي نو دوستانو په دې مختصر ویډیو کلیپ کې زه غواړم تاسو سره د یونټ پر اړه باندې چې یو یونټ څومره برېښنا او برق مصرفوي یعنی په یو یونټ کې موږ څومره برقی انرژي مصرفو نو دوستانو د امتحان په شکل زه غواړم ستاسو سره دا مهم معلومات شریکم شاید ستاسو د پوهاوي او پاملرنې وړ وګرځي نو راځو مثال ته یو یونټ مساوي کیږي د یو کیلو واټ هاور سره چې یو کیلو واټ زر دی او د برق یونټ دی او هاور چې دی د وخت یو یونټ دی یعنی په یو ساعت کې راځو د امتحان په شکل ګورو په یو ساعت کې زر واټه یو مصرف دی چې په یو ساعت کې مصرف شوی دی نو کله چې د یو ساعت مصرف په یو ساعت کې زر کو نو د دواړو مصرف شوی انرژي د یو یونټ سره مساوي کیږي مثلا دوستانو زموږ سره په کور کې یو عدد بلب دی او یو عدد پکی دی او بلب دوستانو سل واټه دی او په یو میاشت کې دوه سوه او څلویښت ساعته لګېدلی دی نو کله چې بلب سل واټه دی او دوه سوه او څلویښت ساعته دا لګېدلی دی نو د دې دوه سوه څلویښت ساعته د سل واټه بلب سره زر به وو نو ټوټل په میاشت کې دا څلیریش زره واټه لګېدلی دی چې څلیریش زره واټه مساوي کیږي د څلیریش کیلو واټه سره او دوستانو څلیریش کیلو واټه مساوي کیږي د څلیریش یونټو سره یعنی د دې یونټ هم د څلیریش سره مساوي کیږي یعنی زموږ سل واټه برقی بلب په یو میاشت کې څلیریش یونټه مصرف کړی دی راځو دوهم پکی ته چې د دې واټ دی پنځه اویا واټه او په یو میاشت کې یو سلو او شپېته ساعته ګرځېدلی دی نو راځو د پکی پنځه اویا واټه د پکی د یو سلو شپېته ساعته سره ضرب کوو چې په میاشت کې ګرځېدلی دی نو د دې پکی میاشتنی واټ مصرف مساوي کیږي د دولس زره واټه سره چې مساوي کیږي دولس زره واټه د دولس کیلو واټه سره او دولس کیلو واټه مساوي کیږي د دولس یونټه سره ځکه چې زر واټه مساوي کیږي د یو کیلو واټه سره او یو کیلو واټ مساوي کیږي د یو یونټ سره اوس راځو د بلب او پکی میاشتنی برقی مصرف ته چې دې دواړو په یو میاشت کې څو یونټه مصرف کړی دی نو دوستانو په ټوله میاشت کې بلب سل واټه څلیریش یونټه مصرف کړی دی او پکی دوستانو په ټوله میاشت کې برقی مصرف دولس یونټه کړی دی نو راځو د دې دواړو برقی مصرف ته چې په میاشت کې څو یونټه دواړو مصرف کړی دی نو دوستانو څلیریش د بلب یونټ مصرف دا جمع کوو د پکی د دولس یونټه مصرف سره نو دوستانو زمونږ د دواړو برقی وسایلو چې بلب دی او پکی دی دیو شپږ دیرش یونټه مصرف کړی دی کله چې مونږ دولس جمع څلیریش کوو نو زمونږ ټوټل مصرف د دواړو برقی وسایلو میاشتنی چې دی دا شپږ دیرش یونټه دی نو دوستانو دا وو زمونږ مختصر او لنډ معلومات چې د یونټ پر اړه باندې وو دوستانو که غواړئ برق تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقی وسایل په خپله په خپلو کورونو کې ترمیم او جوړ کوي نو دوستانو که زما چینل مو نوی سبسکرایب کړی زما چینل سره سبسکرایب کوي او که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر یې کوي د خپلو ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم.